دا یمن لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي مارتین ګریفت دا هدای دی د بحران د زیاتوالي په اړه ژوره اندېښنه څرګنده کړې ده او ویلي دي چې دغه جګړه به د سیمې په بشري وضعیت کې خرابوالی راولي. هغه ټینګار وکړ چې پوځي عملیات دغه ستونزه نشي هوارولی او د دې پوځي شخړې د درېدلو لپاره به هیڅ ډول هڅې ونه سپموي. ګریفت په داسې حال کې د حوثي تر کنټرول لاندې د یمن پلازمینې صنعا ته رسېدلی دی چې د ملګرو ملتونو سرمنشي د دوشنبې په ورځ ویلي وو چې استازی د حدیدې په ښار کې د جګړې مخه نیسي. اوس سختې خبرې روانې دي او مارتین ګریفتس د صنعا متحده عربي اماراتو او سعودي عربستان ترمنځ راځي چې په حدیدې کې د جګړې مخه ونیول شي. بلوري ته حوثي اغیانو د شنبې په ورځ د سعودي عربستان په مشرۍ لا اعتراف سره سخته جګړه وکړه چې د حدیدې ښار د هوایي ډګر کنټرول له لاسه ورنه کړي. دغه اعتلاف چې د حدیدې د یرغل مشري یې د متحده عربي اماراتو په اړه د هڅه کوي چې د یوې سختې جګړې په ترڅ کې دغه بندري ښار ونیسي. دا زما زوی دی. دا حالت د منلو وړ نه دی. زه د ملګرو ملتونو او سره صلیب څخه غواړم چې مونږ له دې حالت څخه وباسي. زموږ ماشومان، ښځې او زاړه کسان ایسار او د درې ورځو راهیسې وږي پاتې دي. دا اعتلاف ځکه نیوز واکونو د دغه هوایي ډګر لوی انګړ محاصره کړی خو نیولی نه دی. د حوثي اغیانو ویان محمد عبدالسلام ویلي چې د اعتلاف ځواکونه هوایي ډګر ته نه دي ننوتلي او خبرداری یې ورکړی چې دغه یرغل به دا سولې ځکه امکانات تر سیوري لاندې راولي. دا حدیدې ښار اوږده محاصره به بشري فائدې ولري ځکه چې دا یمن ته د خوراکي موادو، د سون موادو او درملو د واردولو لپاره یوازینی مهم بندر دی. په جګړه ځپلي یمن کې له 2 میلیونو څخه زیات خلک بشري مرستو ته اړتیا لري چې 80% یې د حدیدې او سالیف په سیمو کې ژوند کوي. تاج امیدیار، داشنا تلویزیون، امریکا غږ.